السلام علیکم ملګرو دا یو د طاهر اشرفي او بل مولانا فضل الرحمن صاحب دا دواړه ملګري خو اوس د یو بل خلاف شوي دي او یو بل ته غټي چیلنج ورکړي دي سپیشلی مولانا طاهر اشرفي چې کوم دی د مولانا فضل الرحمن صاحب ته ډېر سپینې خبرې کړې دي دا حقیقت خلکو له په یو ویډیو پیغام کې خولې دي او د مولانا فضل الرحمن صاحب حواله سره دا هم ویلي چې زه د چیلنج ورکوم چې راشي ما سره په لایو یو ټي وي باندې کینی او موږ به تفسیر وکړو چې څوک پړ کیږي او څوک نه پړ کیږي یعنی د مولانا صاحب حواله سره طاهر اشرفي ډېر سپینې خبرې کړې دي راځي ډیټیل سره په خبره کوو ولې دا د یو بل مخالف شو راځي ډیټیل سره په خبره کوو جی ریسنټلی مولانا طاهر اشرفي یو ویډیو پیغام جاری کړی کې د شي تاسو کتلی هم وي او مولانا ته یې قراره جوابونه ورکړي دي چې مولانا ویلی وو چې ما ته کسور جلسې نه پس مولانا طاهر اشرفي مبارکباد راکړ چې ډېر خاصه جلسه وشوه ورته په پنجاب کې ډومبنۍ ډېره ګرینډ جلسه وکړه لکه دا طاهر اشرفي وایي چې کله مولانا صاحب په کسور کې جلسه وکړه هغه د اسټابلیشمنټ خلاف خبرې وکړي نو ما ته طاهر اشرفي مبارکي راکړه چې تا ډېره ښکلې جلسه وکړه نو په دې ورته مولانا طاهر اشرفي ویلي دي چې ما مولانا ته د جلسې مبارکباد ورکړی ده صحیح ده خو ما ورته دا الفاظ هم ویلي دي چې تا په دې خپله جلسه کې په خپل تقریر کې ډېر سخت او غیر مناسب الفاظ ادا کړل نو مولانا دا خبره ولې نه ده کړې چې هغه هم مبارکي راکړه خو مال دا هم وویل چې تا په دې جلسه کې ډېر سخت او غیر مناسب الفاظ هم استعمال کړل خبر ورپسې بیا مولانا طاهر اشرفي دا هم ویلي دي چې تا ما پسې مطلب څه مسخرې مطلب ته ما پسې مسخرې کې یا څه مسخرې دي ما پسې ساتلي دي نو هغې حوالې سره والله هم ویلي دي او طاهر اشرفي چې راشه ما سره کښېنه پراخه چې یو ځای کینو چې خبرې اترې وکړو تا ما پسې مسخرې ولې مطلب را دغه کړي څه کسان به ورپسې لګولي یا څه خبرې اترې به ورپسې کړي او که چېرې زه شروع شم نو بیا به خبره ډېره لرې پورې لاړه شي که چېرې ما وایي ستا کردار خبرې شروع کړې د کردار لکه تا خو ما پسې څه مسخرې شروع کړي دي څه مسخرې دي را پسې لګولي دي ای د ما کردار کوشي کوي نو که چېرې ما راستا کردار کوشي شروع کړه نو بیا به خبره ډېره لرې لاړه شي بل طاهر اشرفي دا هم ویلي دي د مولانا صاحب دا هم مولانا ته ویلي دي چې کار تا د عمران خان حکومت چې کله وایي تا د عمران خان حکومت راغورځولو او پی ډي ایم د جوړ کو د پی ډي ایم مشر شوې نو هغه وخت خو فوج ډېر خو نو اوس ولې خراب شو اوس ته ولې د فوج مخالف شوې دا طاهر اشرفي چې کوم دی دا مولانا فضل الرحمن صاحب ته دا جواب هم ورکړی دی او چې کله پی ډي ایم سرکار جوړ شو او ته زما چې کله پی ډي ایم سرکار جوړ شو دا څه وایي طاهر اشرفي وایي نو دې مولانا فضل الرحمن صاحب زما راغورځولو ډېر کوششونه وکړل خو کامیاب نه شو او زه الله پاک هغه ټایم مستحکم وساتلم او اوس هم زه الله پاک مستحکم کم بل طاهر اشرفي مولانا ته د مناظرې چیلنج هم ورکړی دی چې راځه لایف ټي وي کې به مناظره وکړو کې بنو لایف ټي وي ته سلیکټ کړه چې کومه ټي وي ته وې هغې کې ته به کښېنو دواړه به راشو او هغې کې به مناظره وکړو جي ته خپلو روریانو ته ته خپل هغه سیاسي کارکنانو ته عقیدې والا خلکو له ستا چې کوم ملګري دي که عوامي دي د وطن حوالې سره که سیاسي دي ټولو سره ته صلاح مشوره وکړه او راځه ما سره مناظرې له کښېنه نو اوبه به وایو چې ته د چا د پلار نیکه او دا پکې هم ووایو چې د چا پلار نیکه سره مخکې سو اوس ورسره څه دي لکه مولانا صاحب له دا هم ویلي چې تا سره اوس څه دي دا خو مخکې نه وه لکه دې ځای کې طاهر اشرفي مولانا صاحب باندې دا خبره هم دغه کړې ده او بل وایي شهباز شریف دا ویلي چې د مولانا صاحب خبرې ما سره دي خو دا راز پرتې دي او دا به ما سره قبر ته ځي خو زه دومره مطلب دغه نه یم زه دومره مضبوط نه یم چې ستا رازونه زه ځان سره وساتم نو زګور به چې دې جواب ورته مولانا فضل الرحمن صاحب څه ورکوي طاهر اشرفي ته په دې ویډیو کې د اهم اپډیټس و د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام